څنګه یو دوه ساینسدانان د انسان او د ځناور ډي ان اے یو بل سره مکس کی او تر دې ډي ان اے نه یو بدل قسمه ځناور جوړ کی چې شکل یې د انسان په شانتي وي او کارونه د ځناور شانتي کوي. پښتو مووی ایکسپلینیشن پریزنټینګ سپلایس د کخانه په شروع کېدو کې یو دوه ساینسدانان وښایي چې د خلق نوم کلیف وي او د جینۍ نوم وي ایلسا او دا دواړه ساینټیسټ ښځه او خاوند وي او دا دواړه داسې قسمه ساینسدانان وي چې یو نیو قسمه ایکسپریمنټ وکړي او په دې ایکسپریمنټ کې دوی د یو دوه ځناورو ډي ان اے یا د کریچر ډي ان اے یو بل سره مکس کړي او تر دې نه دوی یو نیو قسمه کریچر یا یو بدل قسمه ځناور جوړ کړي او دا دواړه ښځه او خاوند د یو دوی جوړولو کمپنۍ کې کار کوي او تر دې کمپنۍ نوم وی نرډ او دا کلیف او ایلسا تر دې کمپنۍ دپاره دا کار کوي د یو دوه ځناورو ډي ان اے یو بل سره مکس کړي او تر دې ډي ان اے نه دوی یو نیو قسمه ځناور جوړ کړي او بیا تر دې ځناور نه کوم چې دوی جوړ کړی وي تر دې ځناور د پروټین نه دوی یو نوې قسمه دوی جوړه کړي چې د انسان په بیمارۍ کې کار کوي او ښایي چې دوی یو نوې قسمه ځناور جوړ کړی وي او دا ځناور وي نر او داسې عجیبه شان شکل وي تر دې ځناور او تر دې نه مخکې دوی یو داسې یو بل ځناور خو جوړ کړی وي او دا ځناور وي ښځه او بیا دا دواړه ځناور یو بل سره مخامخ کی نو دا دواړه یو بل سره په مینه ملو شي او داسې ښکار چې دا دواړه ځناور یو بل سره مینه کوي نو تر دې نه پته ولګي چې تر دوی دا ایکسپریمنټ کامیاب شو نو بیا دا ښځه او خاوند تر دې کمپنۍ چې کوم بوس وي د هغې خواته لاړ شي او هغې ته ووایي موږ د ډېرو ځناورو ډي ان اے یو بل سره مکس کړه او تر دې ډي ان اے نه موږ ډېر زیات بدل قسمه ځناور جوړ کړل او تر دې ځناورو د پروټین نه موږ د ډېرو بیمارو دوی جوړولی شو او دې سره موږ یو نوې تجربه هم زده کړې ده چې د انسان او د ځناورو ډي ان اے موږ یو بل سره مکس کو نو یو نیو قسمه هیومن به جوړ شي او تر دې نه به موږ د بیمارو دپاره ډېره زیاته دوی جوړه کړو نو تر دې کمپنۍ بوس ورته وایي تاسو چې کوم اوس ایکسپریمنټ وکړو دا د کمپنۍ دپاره د فایدې خبره ده او تاسو چې کوم د انسان او د ځناورو ډي ان اے خبره کوئ نو دا ازر وخت مشکله ده او تاسو چې کوم ځناور جوړ کړی دی نو کمپنۍ ازر وخت دې ځناور د پروټین نه دوی جوړول غواړي نو ازر وخت دا کمپنۍ دا ټول ریسرچ بندوي او په دوی جوړولو باندې کار شروع کوي نو دا کلیف او ایلسا د بوس ته وایي که چېرته موږ په دې باندې کار شروع نه کړو نو زر به په دې باندې بل څوک کار شروع کړي نو دا بوس ورته وایي چې ما خو تاسو ته انکار نه دی کړی خو ازر وخت دا کمپنۍ دا دوی جوړه کړي نو بیا به په دې باندې موږ کار شروع نو دا کلیف او ایلسا ډېر زیات خفه شي خو بیا هم دا دواړه په پټه باندې په د ایکسپریمنټ باندې کار شروع کی او دوی ته په د ایکسپریمنټ کې لومبي د انسان د ډي ان اے ضرورت وي نو دا ایلسا د یو انسان ډي ان اے را پیدا کی نو دا کلیف د ایلسا ته وایي دا ډي ان اے د چا ده نو دا ایلسا ورته وایي دا یو د نامعلومه انسان ده او بیا دا دواړه د انسان ډي ان اے او د هغه ځناورو ډي ان اے کوم چې دوی جوړ کړی وي یو بل سره مکس کی او ایکسپریمنټ پې شروع کی او دا دواړه ډېر زیات محنت وکړي خو بیا هم دوی په دې ایکسپریمنټ کې ناکامه شي او یو ورځ د ایلسا یو بل ډي ان اے راوړي او د کلیف ته وایي دا ډېره ښه ډي ان اے ده او دا دواړه په دې ډي ان اے باندې کار شروع کی او د ډېر زیات محنت نه بعد د دوی ایکسپریمنټ کامیاب شي یعنی د انسان او د ځناور ډي ان اے یو بل سره میچ شي او دوی اوس د انسان او د ځناور ډي ان اے نه یو نوی ډي ان اے تیاره کی او دوی چې کوم د ایکسپریمنټ کوي دا ایلیګل وي نو دا کلیف غواړي چې موږ د خپل ایکسپریمنټ په دې ځای باندې بند کړو نو د ایلسا بیا سوچ وي او په د ایکسپریمنټ باندې د ایلسا بیا کار شروع کی او د ایلسا د ډي ان اے راواخلي او یو بلې کمرې ته لاړه شي او په دې کمرې کې یو داسې ماشین وي چې په دې ماشین کې د ډي ان اے واچوي نو په مزه په دې ماشین کې د ډي ان اے نه به کریچر او یا ځناور جوړ شي یعنی دا ماشین ته د ډي ان اے نه یو نوی قسم ځناور جوړوي او بیا دا ایلسا په دې ماشین کې دا ډي ان اے واچوي نو دا کلیف د ایلسا ته وایي موږ چې دا کوم کار کوو دا ټیک نه دی څنګه موږ یو ځناور جوړ کړو او بیا دا ځناور مړ کوو نو دا ایلسا کلیف ته وایي په دنیا کې څومره ډېر زیات انسانان روزانه مري او کیدای شي زموږ د ایکسپریمنټ د وجې ډېر زیات انسانان بچ شي نو دا کلیف د ایلسا خبره ومني
او دا دواړه په دې ایکسپریمنت باندې کار شروع کی او عجیبه خبره دا وي کوم کریچر چې په دې ماشین کې جوړیږي هغه ډیر زیات په تیزه باندې جوړیږي او بیا په ماښام باندې په دې لیب کې اوازونه شروع شي او دا دواړه چې دې لیب ته راشي نو دوی سیکي چې دا کریچر پوره جوړ شوی وي او دا ایلسا دې ماشین ته لاس وردننه کی او دا کریچر بخر رو باسي او د دې کریچر داسې عجیبه شان شکل وي نو دا کلیف دا کریچر مړ کوي نو دا ایلسا کلیف ته وایي چې حاضر وخت خو زه دا کریچر نه مړ کوم کیدای شي چې موږ د ایکسپریمنت کې کامیاب شو خو دا کلیف د ایلسا خبره ونه مني او هغه لیب ته واپس راشي کوم ځای کې چې دا کریچر وي نو دوی په دې لیب کې سیکي چې دا کریچر د مخکې نه مړ شوی وي نو دا کلیف د لیب نه واپس لاړ شي نو دا ایلسا کلیف ته وایي اوس خو دې کې د خطرې خبره نشته او ایلسا دا بکس کولو کی او کله چې دا ایلسا دا بکس کولو کی نو دا سیکي چې په دې بکس کې هغه کریچر نه وي او اوس دا کریچر په دې کمره کې وي او بیا دا کریچر وښایي چې په دې کمره کې وي او ته دې کریچر دوه خپې وي او داسې عجیبه شان شکل یې وي نو دا کلیف هم د بخار نه دا کریچر سیکي نو دا کلیف د ایلسا ته وایي د لیب نه زر بخر روزه خو دا ایلسا د کلیف خبره ونه مني نو دا ایلسا د کریچر ته وایي تاته زه څه نقصان نه رسوم او ته زمانه مه یریږه نو کله چې کریچر دا ووري نو بخر روزي او د ایلسا خواته دا کریچر راشي نو دې کې د کلیف یو راډ راغشتی وي او د لیب ته رادننه شي نو په دې باندې د کریچر لا غوسه ورشي او بیا دا دواړه د لیب نه بخر روزي نو دا کلیف د ایلسا ته وایي زه دا کریچر مړ کوم نو دا ایلسا ورته وایي زه دا کریچر صرف بېهوشه کوم زه ګورم چې اخر ما څه جوړ کړی دی نو بیا دا دواړه دا کریچر بېهوشه کی او بیا دوی دا کریچر ایکسپریمنت لیب ته راوړي نو دوی سیکي چې دا کریچر یو فیمیل وي او دوی دا هم سیکي چې ته د کریچر زندگی به ډیره کمه وي یعنی دا کریچر به څه ټایم پس خپله مړ شي او بیا ښایي چې دا کریچر ډیر په تیزه باندې غټیږي او په مزه مزه باندې ته د کریچر لاسونه د څرمن نه بخر روزي او ته د کریچر دماغ هم کار شروع کی او داسې ښکاري دا کریچر د ایلسا ته ډیر ګران وي او دا ایلسا د کریچر لا خوله کې روټۍ هم ورکوي او چل خو مرته ښایي نو بیا دلته کې دا کلیب راشي خو ته د کلیب دا کریچر نه وي خوښ او دا کلیب وایي دا کریچر د لیب نه چا راویستو او دا واپس د لیب ته دننه کا نو دا ایلسا کلیب ته وایي ته دې ته کریچر مه وایه نو دا کلیب ورته وایي چې کریچر ورته نه ویما نو اخر څه ورته وویما نو دا ایلسا ورته وایي چې ته د کریچر نوم د نن نه پس ډرین دی او بیا یو ورځ ته د کلیب ورور د لیب ته راشي او دا ډرین په د لیب کې سیکي نو کلیب او ایلسا ته پته ولګي چې اوس دا ډرین منګه په دې لیب کې نشو ساتلی نو بیا دا ډرین ته د لیب نه دا ایلسا خپل کور ته بوزي او ښایي چې دا ډرین اوس نور هم غټ شي او دا ایلسا د ډرین له ډیر زیات ټایم ورکوي او ډیره مینه هم ورسره کوي او یو ورځ دا ډرین ته د ځای نه وتښتي او یو ځنګل ته لاړه شي نو دا کلیب او ایلسا هم ورپسې د ځنګل ته ورشي او دا دواړه سیکي د ډرین یو ځناور مړ کړی وي او بیا یې خوري او دا کلیب او ایلسا دا ډرین واپس کور ته راولي او بیا دا ایلسا د ډرین له روټۍ ورکوي خو دا ډرین دا روټۍ نه خوري او بیا دا ډرین په الفابیټ کې یو ټکی جوړ کی ټیډیس ته دې مطلب وي زه په دې ځای کې بور شوی یم او بیا دا ډرین ته د کمرې چت سوري کی او چت ته بره وخیږي او دا کلیب او ایلسا هم د ډرین پسې بره چت ته وخیږي او دوی سیکي ته د ډرین د بدن نه وزرې روزي او چې څنګه الوزي نو دا کلیب ورته وایي موږ تا سره مینه کوو او ته موږ یوازې مه پرېږده نو دا ډرین ته د کلیب خبره ومني او واپس یې د وزرې په بدن کې وردننه شي او د کلیب له یو ټینګه غاړه ورکي او د ډرین ته اوس د ښه او بد پته ولګي او بیا ښایي چې اوس د کلیب ته هم دا ډرین ډېر زیات ګران وي او د کلیب ته دا هم پته ولګي په دې ډرین کې چې کومه ډي ان اے وي هغه بلکې د بل چا نه وي هغه د ایلسا خپل ډي ان اے وي نو دا کلیب د ایلسا ته ډېر زیات غوسه شي تاله دا نه و فکر او اوس په مزه باندې د ایلسا مینه د ډرین سره ختمیږي نو دا ایلسا د ډرین له یو پیشو ورکي او ته د ډرین چې کومه لکۍ وي هغې باندې د پیشو ووهي او مړه یې کي نو په دې باندې د ایلسا له ډېره زیاته غوسه ورشي او دا ډرین په سپېړه باندې ووهي نو د ډرین له هم غوسه ورشي او په د
ایلسا د پاسه کینی خو دا ډرین د ایلسا مړه نه کی او د دې ایلسا په مرو کې یو چابي وي. ډرین دا چابي را واخلي او د دې کمرې ور کولو کی او د دې ځای نه لاړه شي او بیا ښایي چې دا ایلسا هغه پروټین جوړ کی کوم چې ورته کپنه یاد کړی وو. او یو ورځ د کلیف خپل لپټاپ ته ناست وي او په دې لپټاپ کې کیمرې آن وي او دا کلیف په دې کیمرو کې ډرین ګوري او ښایي چې دا ډرین په اوبو کې وي او اوس داسې ښکاري چې دا کلیف هم ډرین سره ډیره زیاته مینه کوي او دا کلیف خپل لاس په لپټاپ باندې کیږدي نو د بل سایډ نه دا ډرین هم د کیمرې سره لاس ټچ کی. د ډرین ته پته وي چې دا کلیف ماته په کیمره کې ګوري نو دا کلیف ډیر زیات ویریږي او بیا دا کلیپ هغه ځای ته راشي کوم ځای کې چې دا ډرین وي او دا کلیپ دلته کې یوازې راشي یعنی ایلسا ورسره نه وي او دا کلیپ د ډرین ته اوازونه کوي خو دا ډرین دلته کې نه وي او چې څنګه دا کلیپ شاته وګوري نو دا ډرین د کلیپ شاته ولاړه وي نو دا ډرین کلیپ ته وایي ته زما ډیر خوښ یې نو دا کلیپ ورته وایي چې داسې بیا ونه وي دا غلطه خبره ده خو ته د کلیپ هم په زړه کې د ډرین دپاره مینه وي او دا کلیپ هم ځان کنټرول نه کړي او دې کې دلته کې دا ایلسا راشي نو دا ایلسا د دواړه یو ځای سیکي نو ډیره زیاته خپه شي او ته دې ځای نه په منډه باندې لاړه شي او ته د ډرین چې کومه لکۍ وي هغه ډیره زیاته غټه هم وي او خطرناکه هم وي نو ایلسا ته د ډرین نه دا لکۍ کټ کی او اوس دې دواړو ته د خپلو غلطو پته ولګي چې موږ دا کریچر ولې جوړو او بیا دا ایلسا کلیف ته وایي کوم پروټین چې کپنې غوښتل هغه ما جوړ کړی دي خو هغه پروټین ټول په دې ډرین کې دي نو بیا دا دواړه دا فیصله وکړي چې موږ دا ډرین مړ کړو او کله چې دا دواړه د ډرین پسې راشي نو دا ډرین دومره کمزوری شوی وي چې بس د مړ کېدو والا وي نو دې کې لږ ټایم پس دا ډرین مړ شي او دوی ته د مخکې نه پته وي چې ته د کریچر زندگی به لږه وي او بیا دا دواړه دا ډرین د خپل کور خوا کې په یو ځنګل کې ښخ کړي او کله چې دوی دا ډرین ښخ کړي نو دلته کې په ګاډي کې د کلیف ورور راشي او یو ورسره بل ملګری هم وي او ته د کلیف ورور هم په دې کپنۍ کې کار کوي کومې کپنۍ کې چې دا کلیف او ایلسا کار کوي او د کلیف او ایلسا ته وایي ما ته پته ده تاسو یو کریچر جوړ کړی دی او شکل یې د انسان په شانتې دی نو ما ته هم دا کریچر وښایي چې زه هم سیکم نو دا دواړه ورته وایي چې هغه خو مړ شوی دی او لږ ټایم مخکې موږ په دې ځنګل کې ښخ کړو او دې کې په دې ځنګل کې اوازونه شروع شي او دا اوازونه د هغه ځای نه راځي کوم ځای کې چې دوی ډرین ښخ کړی وي او دا ټول هغې طرف ته منډې کړي او دوی سیکي کوم ځای کې چې دوی ډرین ښخ کړی وي هغه ځای کې دا ډرین نه وي او دوی سیکي چې دا ډرین د یو چت د پاسه ولاړه وي مطلب د کریچر واپس ژوندی شوی وي او دې پرې دا ډرین ډېر طاقتور او خطرناک ښکاري او کومه لکۍ ترې ایلسا کټ کړې وي هغه هم واپس راختلې وي او دې پرې یې غټې وزرې هم شوي وي او دا کریچر په دوی باندې حمله وکړي او ته دوی نه ته د کلیف ورور او هغه بل کس دواړه مړه کړي نو دې سره دا کلیف هم بېهوشه شي او دا کریچر راشي او دا ایلسا ګیره کی نو دلته کې وښایي چې دې کریچر خو خپل جنډر چینج کړی وي دې کریچر کې د هغه ځناور ډي ان اے وي د کوم جنډر چې لږ ټایم پس خپله چینج کیږي نو دا کریچر هم اوس د ښځې نه نر شوی وي او دا کریچر چې کله ایلسا مړه کوي نو دې کې د شا نه کلیف راشي او د شا نه په دې کریچر کې یو لرګي وردننه کړي نو دې سره دا کریچر ډېر زیات زخمي شي او کریچر دا ایلسا پرېږدي نو بیا دا کریچر دا لرګي د خپل بدن نه راوباسي او په دې کلیپ باندې حمله وکړي خو دې کې دا ایلسا راشي او یو غټ کاڼی ورسره وي او دا کریچر په دې سر باندې ووهي او دا کریچر چې کله بیا وهي نو دا ایلسا ودرېږي او سوچ کوي چې اخر دا کریچر په دې خپلو لاسونو باندې موږ جوړ کړو او په دې لاسونو باندې یې مړ کړو او په دې کریچر کې زما ډي ان اے هم ده نو دې کې دا کریچر په خپله لکۍ باندې دا کلیپ ووهي او مړ یې کړي نو دا ایلسا یو پیره بیا دا کریچر په دې سر باندې ووهي او فاینلی دې پیره دا کریچر مړ شي او دې سره دا کهاني په دې ځای باندې ختمه شي امید کوم که چېرته دا کهاني خو خوښه شوې وي نو ویډیو در سره لایک او شیر کړئ او چینل هم در سره ضرور سبسکرایب کړئ ډیره زیاته مننه